تیریږي یو سړی دا چې ته د هغه نه یقیني نه امیده شئ چې یاره دا سړی هدایت نه قبلوي خو بیا په تو باندې خپله ډیپټي لازمي دو ته خپله ډیپټي کوې دغه رنګې الله پاک جناب نبی کریم علیه السلام ته په د اول آیت کریمه کې دا فرمایي چې پیغمبره چې د تو کیمه ډیپټي دو اتو چې کوم مچار دو چې د الله رب العالمین پیغام رسول دي دغه خلق ته پیغمبر ته خپل ډیپټي په ځای ادا کوا باقی په دې سلادا خلق رب العالمین فرمای چې ته نه کاهنی او نه مجنون دی کاهن دغه ته ویل شي چې دا پیریونه ولې خبرې کوي چې مو ته پیری داسې وویل مو ته داسې وویل مو ته داسې وویل لکه نن سبا مې ورته صاحب په دغه مصیبت شي ګيري الله مې له وسدي پلانکی سره شپرای دا پلانکی سره شپری دو شپری دا وته ویلو شپری دا وته ویلو شپری دا وته ګوري دا پیریونه کچیر ته دغه پیریونه لاره علم غیب ودا نو تاسو د قرآن کریم شو واقعا ویلیدو د حضرت سلیمان علیه السلام حضرت سلیمان علیه السلام په د پیریونو په د دیوونه باندې حکومت وکړ د بیت المقدس حضرت سلیمان علیه السلام پهلا جوړ کړی دا په د ټول مزدرا چې کوله نو په د پیریونو دیوونه کوله ایس جماعت پوتے دا و دا حضرت سلیمان علیہ السلام دے مرگ وقت رو گئی رب العالمین حضرت انبیاء کرام علیہ السلام تا مرگ وقت سے اختیار ورکو چی تو مردی دو دنیا سے پتے کدلو بڑے کمو تطللو بڑے پا دا محاول سے پیغمبران چرتا خواشتی دا دیکھا خواشی خو مجبورین خواشی چا اللہ پاک یا زماواری پاچاو دیو بیا سلیمان علیہ السلام داتی چالو کو چی پخپل محل بندی پوس بچات بندی شیشی یو محل جوڑ کر پیغ محل سے دائیو دره دو شیشی بسی ننا باندا واغ اخپل اٹنڈی بندی سارو لگو دادی سلیمان علیہ السلام ماجداوا ولیا انتظام داتی وشو چی دائیوی لوڑو دا غسی کمڑو یا نو پیریونه و دیونه وی چې قتل ناغه وی چې سلیمان علیه السلام ورته ګوري به چې کله ملک موجود دی به مزدیر دالې دی چیرې کوي شي یہ کول مزدیرا حضرت سلیمان علیه السلام پمړې په پیریونه کړی و اغلار دمر اعلان او پدان پیدل چې دا 24 غنټې چې دا ویلوړ د سرنګ ویلوړ دا نه دا یې بدلای نه دا آرام کوي نه دا یوداس کوي نن میس کوي دې ترنګ ویلوړ دا دې عقل دو دې رسدا او بس میرو تو سے دوکای چې خلق میں دوکا کوي الله می د معاف دایود لري چې کیم سړی نبی کریم علیه السلام فرمای چې کیم سړی شهید کی تویرغای چې دا متشال کوي کپه دغه نه تویرغای چې د سوال درشتیا وویل جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی چې دا پیخ کتاب باندې کافر ده چې کوم کتاب الله پاک او نبی علیہ السلام نه دل کړه دا چې قران کریم ده یو سړی یقین نه ده چې دا سوی خو وی چې دی وګورم بیا دا سړی ګناګور ده کبیره ګناه ده دا د سین ازونو سدي د خلک مصیبت جوړ کړه دا دغه خلک ده نو کاهن دغه ته بهر خلک ولا مجنون نو ته لیوانای پیغمبر لیوانای یعنی دا خلقتو ته لیوانی نسبت کوي نو ته لیوانان دی فذکر فما انت بنعمت ربک پیغمبر دی رب العالمین په مهربانی سره داغه په نعمت سره تن کاهنی او لیوانای چې کاهن و لیوانای نه بخپل ډیپټي صحیح کوا ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون یاد کفار دا خبره کوي شاید پیغمبر چې دا شاعر دا یاد بالله لکه ګوري بار دا تیرې چې دی وسول
کله په قاعده په دا باندې میټینګ نه کول چې مې د دغه سړی متعلق سوې نو چا وی چې کاهن وته وي چا وی چې شاعر وته وي چا وی چې مجنون وته وي چا سو چاته رب العالمین فرمایي چې دی دا خبره کوي چې دا شاعر ده ونتربص به ریب المنون एक गर्दिश ते ज़माने में इंतज़ार का नंदा और सबों ने ख़त्म नशी रब्बुल आलमीन जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीह कई फरमाई कि पैगंबर तौर तो फरमाया तरब्बसु फ़इन्न मअकुम मिनल मुतरब्बिसीन तो सा इंतज़ार कई उदवा इंतज़ार को चिपता हो लगी थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़ाब पचार सी क्या मैं भी चाहता नसीब कीजिए न कम कीजिए से अम तअमुरुहुम अहलामुहुम बिहाज़ा अम हुम कौमुन तागून आयत दीज की में खबर कई कि कल पैगंबर द निस्बत से खरगर कई कल द काहिन कई कल द लेवनी कई कल द शायर कई आयत दी तखपल अकल द फैसला वर कई कना दी शरीर खल्क की शरारत के वजना कई रब्बुल आलमीन फरमाए अम यक़ूलून तक़व्वलहु लिया दी दा खबर कही कि दा कुरान करीम कि दा पैगंबर वी दा ज़ुन नवी ज़ुन न जुड़ाई रब्बुल आलमीन फरमाए कि असल खबर दा तो कि ना अकल होता दा से वेली दी ओना दा तो न जुड़ तो ज़ुन न जुड़ कर दा बल्कि ला युमिनुन दा खल कसरी से ईमान रोड़ी दा हालांकि कसरी पेड़ी कि दा दे अल्लाह पैगंबर दा फलियअतु बिहदीस मिस्लिही इन कानु सादिकीन रब्बुल आलमीन फरमाए कि पैगंबर त दी तविय कि कचेरता पदा खबर से दी रिश्तीनी वी कि दा कुरान करीम पैगंबर दे दोन न जोड़ाई बेचसरा के पैगंबर अरबी ज़बान वलदा था तो से अरबी ज़बान वलदा बेतो सा चेरे वा खबर खुदा से रोली अम खलकु मिन गैर शैइन लिया दा खल्क जुने तनगोरी कि दी पैदा शुवी दी बागल तसिना यानी चा पैदा करी खपला पैदा शुवी दी तखलीक से दी चाहता मुख्ताज दी वो कहना दाखोरी मुशरिकीन मदल से पैदा कौन से क्यों अल्लाह की बल से पैदा कौन नशिकौला आम मोहम्मद खालिकुन या दी पैदा कौन कवाइशी रब करीम फरमाए कि दयो सुशाई नहीं आम खलकुस समावात वल अर्दा फला युमिनुन या दवे खल्क दास मनी ना उनकी जुड़ कर दी कि अल्लाह न मानी अल्लाह पैगंबर न मानी ए सवे खुदायों ने इबादत कई आये दास मनी ना उनकी की दी जोड़ दी इस्तिफाम इनकारी दा यानी दी होने दी जोड़ करना न मुझे का दी जोड़ा करे तो असल खबर है कि दाखल ईमान तस्दीक है अल्लाह पाक ते मेरे तस्दीक हो सकती अम गंदहुम खज़ाइन रहमत रब्बिक खज़ाइन रब्बिक अम हुमुल मुसैतिरून दीवे कना दावे नबी अलैहि सलाम था कि या अल्लाह रब्बुल आलमीन दे मके माज़मे पदलोई शहर से द दिमरा लोई मुअज़्ज़िज़ीन दौलतमंद खनानोन मलकोन मौजूद दी पतवाइब से दिमरा लोई खनानोन मलकोन मुअज़्ज़िज़ीन मौजूद दी अल्लाह पाक बोल से नमी दो कि खली नबी अलैहि सलाम ते पैगंबरी वेरदा न रब्बुल आलमीन फरमाई चाहे दे पैगंबरी वेर कौल दे तो से पे इख्तियार से दी ये मुशरिकीन पे इख्तियार से दी कि दे रब्बुल आलमीन खज़ने तो पे इख्तियार से चिती चाहता वेर का अब मोहम्मद मुसैतर तेरून लिया दी पदी बुद्धे पर निर्थल की दोरों दी चने दा खज़ने दे खुदाई चाहते वेर कहीं ना दायो शानस्ता न दी संग दे अल्लाह रब्बुल आलमीन खज़ने स्ता उन दे दी दे अल्लाह पर खज़ने मुकरार दी सौ की दोरों आंदी पर मुकरार बेदा खबर दी वे न कहीं अम लहुम सुल्लाम यस्तमिऊन फीहे लिया ची दी दा खबर कहीं आय दी लरा दासिस प्रोग्राम स्टा दस सा अंदर पोया पोड़ी स्टा चिड़िया समंद चिक्सवी बेदे मलाइके या अल्लाह रब्बुल आलमीन अकलाम अरविदलाई कचेरे दार विदलाई को कचेरे मजबूत दलील उसरावी बेदे पेश को खुदा अंदर पास था उन्हें चिके दिल सा समंद था उन्हें दिया विदल बला खबर है दी दा कवला चिदा मलाइके दे अल्लाह पाक लेना दिया गया बिल्लाह दामद मुन कुरान करीम से बार बार तेरे मुशरिकीन विदावे च द मलाइके च दी द खुदाई ली रदी अल्लाह बिल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम से बोल जे वलदा प्रश्न देखे च तो से मुतदाउ से च द मलाइक नरदी कस दे दी पता छ हो नूरवाला और सदवाला स्ताना अब नूरानी मखलूक त नूर न पैदो दी द बाल फुल रोणो द तनूर वेला शी
نو په داسې نرو مدا چیرې دي. نو رب العالمین فرمایي چې آیا الله پاک را لینا دي او دی لره زمون دي د مکه معظمه د مشرکین عادت داسې وو ته چې د قران کریم شویل ده چې چا باندې وی د دیر دراوشه چې تو لري پیدوشلا به د خلک نه پټې د شرمېدو وي لینا دی وجه د دې رم دي شخولې چې خلک چې د غلیر پیدوشلا به داسترې به د چا په نه کار کېږي. رب العالمین فرمایي چې دا غنښتا ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون یا اے پیغمبر چې د کیم تبلیغ ته دی تکوي په دا باندې ته دین سو اجرات وونه چې بیا هغه اجرت دمر دیوته چې ابو جدي او چتاوای نشي بلکې دا غنښتا ته سمون شوی دی هر پیغمبر دا اعلان کوي وما اسألكم عليه من اجر په دې دین باندې ته څه نصد اجرت په طالبان کو هر پیغمبر دا خبره کوله ان اجر الا على الله دمو اجر چې دا په الله پاک باندې دا ام عندهم الغیب فهم یكتبون. رب العالمین فرمایي چې بیا دې څنګه علم غیب دا فهم یكتبون به دیا علم غیب لیکي دا غنښت دا دیا وی چې نستا ام یریدون کیدا فالذین كفروا هم المقیدون. رب العالمین فرمایي چې آیا دې ته د پرست تدبیر جوړای الله پاک داغه جواب داسې کوي چې په حقیقت څخه تدبیر دی پر جوړ شو ده دغه د پیغمبران الله پاک یې د پیغمبران نبیین الله رب العالمین دغه تر لږلی دي چې د خلق حجت ختم شي چې ته دا دلیل ختم شي چې الله د خبر دا دغه د پر الله پاک کې تبینه او د پیغمبران دا سلسله چې د الله پاک د جری کړی دو په خپل دوستانه باندې قسمه امتحانات راولین دغه د پر دي. نو رب العالمین فرمایي چې د پیغمبرانو در تک چې دا د کفار د پرایو تدبیر دا چې دی د رب العالمین په عذاب شي گرفت شي الله دې ملت ته درو سي. ام لهم اله غیر الله یا دی رب ذات خالق ملک شتا بغیر د الله نه. رب العالمین فرمایي سبحان الله عما یشركون. رب العالمین پوک ته د هغه نه چې کوم مشرکون دی جوړي د الله رب العالمین سره شریکون نشته داغه تر برابر ته نشته. وَإِن يَرَوْا كَسَفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَرْقُومٌ. رب العالمین فرمایي چې کله اسمان دی طرف نه سی وا ټوکړه په دې رسیدا بيدا دمر شریر خلق دي چې دی وې د نخولو د مسخره دی وجنوي چې دا اورېز ته چې یو په لسوارادو سره غاټه اورېز جوړ شوې ده فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. رب العالمین فرمایي چې پیغمبر به دا خلق ته پرېږ دا منه چې دلایل خو چا سمره بیانې چې په دغه باوجود چې بیا ایمان وروړي چې پرېږ دا هغه ورته ته پرېږ دا چې کوم ورس په دې باندې تان درسي حالیا په دنیا سے ولې په آخرت سے یوم لا یغنی عنهم کیدهم شیئا. فهغه ورځ باندې چې دې د تدبیر وي ایسه قسم فائدہ دي تنور کوي ولا هم ينصرون نو دې امداد کوي نو دې امداد کوي امداد ولې کوي خدای دې موږ ته صدق خلق نه ګرځي ونه دې هغه خدایون دې تدبیرونه چې دې او دې ته پچار ورنشي. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ. رب العالمین فرمایي چې په تحقیق سره د پوره د ظالمانو عذاب دا دوګین ده دغه دوګین چې کوم عذاب دا کنه په دا نه دوګین الله مې دا وساتي ولکن اکثرهم لا يعلمون. رب العالمین فرمایي چې اکثر دې په دا پیږي نه ګوري د جهنم لکه څنګه ته سه د جنت د نعمتو متعلق مخشوي چې رب العالمین متقیون ته داتې نعمتونه تیار کړې دي چې نه یو سترګې لیدلې دي نه یو غوږ اورېدلې دي نه یو زبان پاک غدلا ده نه د چا زړه په دماغ شي تاسو چرغله ده چې څنګه نعمتونه داسې دي جنت شي روزانه نوې نعمت دي داته جهنم شي عذاب روزانه نو وایي. ګوره یو مصیبت کډیر سختیه خو چې همیشه یې کله سړی وسره عادت شي الله پاک ته ټول مسلمانانو د جهنم نه وسه بلکې کفار ته دا خدای هدایت کو چا خدای د جهنم نه وسه دا جهنم عذاب چې دا روزانه ونه وایي. رب العالمین فرمایي د پوره د ظالمانو عذاب د مسوا دی دینا ولکن اکثرهم لا
لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. رب العالمین فرمائے چه پیغمبرا ته صبر کوا حکم دی رب العالمین ته چې دی رب العالمین حکم کله ارتی هغه ته انتظار کوا یعنی دا خبر برداشت کوا. جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سس برداشت کړ. خو بیا رب العالمین ورته فرمای فإنک بأعیننا ته دې مش په نگرانی شه ته دې مش په حفاظت شه ته دې مش په حفاظت شه. ورب العالمین فرمای وسبح بحمد ربک حين تقوم. رب العالمین فرمای ته د رب العالمین تسبیح د الله پاک په حمد سره بیانوا چې کله ته چګیږي حين تقوم. په دې علماء کرام فرمایي چې د حين تقوم سمنا امام احمد رحمه الله تبارک وتعالى د حضرت عبادہ ابن صامت رضی الله تعالی عنہ روایت نقل کړي. دای فرمایي چې جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې کیم سړی د شپې سټه ما به دور شي وشي او په دغه وخت د شپې په ټیم کې دا کلمات وایي ګوري سوکا کلمات دي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وغنا بدریم کلمه وایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله. رب العالمین جل جلاله و امن واله چدنا چدا سړی سسول کوي الله پاک په رسول کبیر کو چې سپې به درې پر ویدیش په دې خامه سړی دوه درې درې وشي بچي وشي او دا وی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله. دا ټول میرو ته ترتیب توګه کلمات دي خو چې خلی عادت جوړ کړي خلی چې عادت جوړ کړي مش په مشرون کتلی دي الله پاک ته خلی جنتی دا ورنصیب مې دې دې چې سټه ماش په وشه ده نو د مبارک په خله نه دا کلمات وته دا دتا سوچ وای نه فکر وانه بل چې دا دې ځخ په کې چې به درو دا خبره ده خله نه اول وته مش خپل کبیر دا کتلی نو دا عادت چې څوک سړی جوړ کی نو دا سړی امام مجاهد رحمه الله تبارک وتعالى ابو الاحوص وغیرہ د ائمه مفسرین نادا حضرت د دخینه تقوم منا دا کوي چې کله د کیم مجلس ته چې چګېږي بداوي چې سبحانك اللهم وبحمدك کیمرو ته دا دوی نو سي د یو مجلس ته دغه چګېږي یارون دوستونو ته مخشرای کې شبات چې کله چې ټیګایو تر درې مې وداوي سبحانك اللهم وبحمدك اینه دوه ټکی دي سبحانك اللهم وبحمدك. په دغه مجلس چې کیم سایرا غنۍ نه دي نشوي الله پاک ټول ما حين تقوم. وحضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ هم دغه فرمایي چې سوقت د کیم مجلس ته سړی چې گیږي او دغه کلمات وي خو د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ پر روایت شه دایو دو الفاظ ور سره دي سبحانك اللهم وبحمدك دا خو دې حضرت مجاهد قول دا حضرت ابو هريره پر روایت شدا دي اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. چې کله مجلس ختمېږي او دا دعا وي یعنی رند څنګه چې نه هم ځم شپ خامخ لګای نو کیم ګاب شپ چې د سایرا کو نه شوی الله پاک معاف کړي او کیم نیک مغفور له قدمونو تو سے نیک مغفور دغه بعد د کلمات وي به رب العالمین د مغفور کبیر کو. رب العالمین یو ځای ته فرمایي پیغمبر ته خپل حبیب ته فرمایي چې فإنك بأعیننا ته دې مش په نگرانی شه مش دې ته حفاظت کوي. فورش الله رب العالمین فرمایي وسبح بحمد ربک د خپل رب تسبیح بیانوا په حمد د رب سره دا اشاره کوي د خبره ته چې د رب العالمین په نگرانی شه هغه انسان وي چې څو وخت د رب العالمین تسبیح کوي. ان دا چې هر شي کوي چې د رب العالمین تسبیح بیانې دا د الله پاک په نگرانی شه الله پاک د هر قسم شر او د فساد نه محفوظ کی. ومن الليل و د شپې سه حسانا فسبحوا بتسبیح بیانوا تهجد بیسوا و ادبار النجوم ورسه د ستری نه چې کله ستری ډیپ شي یعنی د سبب ټیم باندې دنا علماء فرمایي ومن الليل د شپې سه حسانا د مشوم د مقصدان من دا نه مراد ده
و ادبار النجوم نه مراد د سبول میز ده یعنی د سبول میز ده نو رب العالمین د هر قسم شر نه تو محفوظ کی راستای بسم الله الرحمن الرحیم فذکر اے پیغمبر ذکر نصیحت کوا سمجھو قول کوا فما انت بنیت بنعمت ربک بنعمتی دی رب دی تو سرا بکاہن کاہن غیب خبر ولا مجنون نطل ونائی ام یقولون لیادا خلق دا خبر کئی شاغرون چی دا پیغمبر شغیر دا نتربس مجھ انتظار کئی بہی پد پیرے ریب المنون دی گردش دی زمانینا قل اے پیغمبر تور تو فرمائے تربسو تو سے انتظار کئی فینی پد چی ماکم سرا دی تو سے من المتربسین دی انتظار کوین کے نہیں چی دی رب العالمین عذاب بچار سی زید میرے تو سے تو ستی ام تا امرهم لیا امر کئی دیتا اخلامهم اقلن دی بہذا پدیسرا امهم لیا دی قوم یو قوم داتی قوم تا قوم چی سرکاشی دی شریر دی ام یقولون لیوی دی تقولہو چی پیغمبر دی زن جڑ کردہ رب فرمائی بل لا یؤمنون بلکہ داخل کی ایمان نروڑی فلی اتو رب العالمین فرمائی چی بیدی ارتاقو کی بے حدیث پیوے خبری سرا مثل ہی پشاند قرآن کریم ان کانو صادقین کا چرتا دی رشتی نوی ام خلقو لیا دا خلق پیدا شوی دی پخپلا من غیر شین بغیر دی ترشینہ یعنی چا پیدا کری ندی خپلا پیدا دی نادا دی لگے ام هم الخالقون یا دی خلقون دی یا دی پیدا کمین کی دی ترشی پیدا کوائی چی درسی کوائی ام خلق السماوات لیا پیدا کری دی خلق اسمانینا والارض هم زکا بل لا یوقنون رب العالمین فرمائی چی دا خلق دی اللہ و دی اللہ دی رسول پا خبرہ یقین نکئی صحیح دلیلو تپیش کے حبیہ دائی نکی یقین نکی ام عندهم لیشتاد دی سنگا خضائن ربکا خزونے دی رب دی تو چی دی چاہتا خوشی بے اختور کئی نا ام هم المسیطرون یا دی پدا خزونے پندی سوکی دورون یا دا دیتا حول شوی دا خزونے نا دا غانستا ام لهم سلام یشتا دی لرا پوڑی ہے اندر پویا یشتمعون فیه چی دیا رہول کی فیه پدا غجی چی پاگا در پاپ دی پوس اسمن تا چگی جی و دی ملیکے و لیا دی اللہ پاک خبر اروائیستا اور در نستا فلی آتی بدرتاگو کی دی مستمعوهم اگر ودنشوا شہید دی بسلطان مبین بدلیل و دی اخسرا ام له البنات لیشتا اللہ رب العالمین لرا لیر وَلَكُمُ الْبَنُونُ تُسِلَ رَضَمَنْ دَشْتَا بلکہ نستا ام تسألهم لیت سوال کوئی اے پیغمبر دی دین اجرن دی سو اجرت فهم پس دی چی دی من مغرمن دیخ دیوان نمسکلون درون دی اکردانشی دی تو تنخانشی پر کوئی نادا سانشتا ام عندهم الغیب یشتا پنش دی بندی علم عیب فهم یکتبون بدیا غیر علم عیب لیکل دا ام یریدون الیادی ارادہ لرے قیدن ستدبیر تو تا ستدبیر جڑائی فالذین پتحق کسن کفرو چی دی کفرون دی هم المکیدون دی پر تدبیر جڑ سوادا ام لهم الہ یشتا دی لرا خدای غیر اللہ بغیر دی اللہ نا بلکہ نشتا سبحان اللہ پکید رب العالمین لرا عما دیغ شئین یشرکون چی دی اللہ پاک لرا شرکون جڑائی دی اللہ شرک نشتا وَإِن يَرَوْا كَسَفًا كَچِرْ دَوِنِ دِيُوا تَخْتَمْ مِنَ السَّمَاءِ دَاسْمُونَ دَسَاكِتًا پریوتین کے یقول بدیوی سخاب داخ ورید و داخ ورید مرقوم چیوا پبلا سورادو فذرهم بے پیغمبر پرزوت دی لرا خطا دردیا حدرتا یلاقو چی دی ملاقاتو کی اوین آیوم آہم یورید دی اللذی حق ورید فیہ یوزغا کون چی پاورد بندی پدی بندی تاندر پریوزی دے غورد انتظار ہوتا ہوگا یوم پداورد من لا یونی بی پروی ورنس نشر و صلاح انہم دینا قیدهم مکر و تدبیر دی شیعن دیتر ایتشی ولا هم ینصرون انوی دی امداد کیجی وَإِنَّ لِلَّذِينَ بتاکیق زرد پرد آغی کسون ظلمو جدی ظلمون دی عذابا عذاب دا دات عذاب دون ذالکا چی مسواد دغن نیر عذاب دا ولیکن اکثرهم لیکن اکثر دی چی دی لا یعلمون دان پیجی وَاصْبِرْ بے پیغمبرت صبر کوالی حکم ربک دی پر دی حکم دی رب دی تو دی رب امر تا انتظار کوا فَإِنَّكَ بِشَكَتِ چی پیغمبر بے آغیننا دی مشپنے کرنی شیئے
ته مش پستر کې په نظر لاندې یې ته د سکس نشویلا وسبح بحمد ربك تسبيح بينوا وحمد رب دې تو سره خینه تکم چې کله د چګېږي د خیبنا یا د مجلس ته جار وینا ومن الليل وسهيث شبينا فسبحه تسبيح بينوا د الله پاک وادبار النجوم ورسل دي بدل د استرینا چې استری ختم شي نسبت امین دعا کی الله رب العالمین میرے تو سے پڑھے قرآن کریم میں صحیح علم اور صحیح پہ نصیب فرما رب العالمین خدا نے مجھ دویل دی مجھ دار دل دی مجھ در خیر کا دے کلام تھا خدا نے مجھ اقبل دربار سے کبیر و مندر رب العالمین خدا نے قرآن کریم دے خطر دی مش کمی بشی معاف فرمائے رب العالمین خدا لك سرنگ مستد قرآن کریم دے ویلے و دے دل توفیق رکھوے یا اللہ دا سے قرآن کریم بدے دے عمل کو دے توفیق مست نصیب فرمائے رب العالمین خدا دے دا قرآن کریم مل گرتیا دنیا و آخرت سے مست نصیب فرمائے یا اللہ دے قرآن کریم دے مقبل میں دنیا و آخرت سے جدا مانگے رب العالمین خدا دے مل دے آدھر جمعے دیاروی دین کی کسونے یا اللہ دے غشتین کی کسونے سمرہ کسونے دعاگونی مطلبے کلی دی اللہ پاکا دیگا و دی میرا دنیا اخرائی مشکلات پرشنی طول حاجتین پیراو فرمائے رب العالمین خدا سمرہ غریبون دی کلدرون دی محتاج دی بے روزگار دی پجلیش دی پاسپتلیش دی مسافر دی بے وطن دی بے اولاد دی خدا دی غیب اخدونی نٹو دی تاسباب معایا فرمائے رب العالمین خدا دی مستمرہ بے مرون دی روحانی دی اوکے جسمانی دی یا اللہ کی رشی دی اوکے اسپتلیش دی یا اللہ ٹولی تا شفائی کے ملا جنا نصیب فرمائے رب العالمین خدا مستمرہ مردگون دی دنیا نتلی دی یا اللہ دی غیٹول مغفرات نصیب فرمائے خصوصاً یا اللہ دی میر ابا و اجداد یا اللہ پاک آغیت درجات عالیہ و نصیب فرمائے رب العالمین خدا تدی میر نردیشے یا اللہ تدی میر نراد ماشے وصل اللہ تعالی علیہ استغفر